سوینګ ټریډنګ مطلب نن اخلي 4 یا 5 ورځې بعد خرڅوي خطلو نور چانس هم شته څنګه بسم الله الرحمن الرحیم راځو په تیر ویډیو کې موږ تاسو دوه ډوله قسمه ټریډنګ ټایپس تشریح کړل چې ما تاسو ته یو د سکیلپینګ ټریډنګ تشریح کو بل مې د انټراډے ټریډنګ تشریح کو چې دا دواړه ټریډنګ تاسو به پوه شئ د وروسته د ټایم فریم څخه په دې ویډیو کې به زه تاسو ته دوه نور قسمه ټریډنګ تشریح کوم چې تاسو په دې هم ځان پوه کړئ او د هغې نه وروسته بیا فیصله وکړئ چې ځان کوم ډول ټریډر جوړول غواړئ دریم نمبر ټریډنګ چې کوم دی هغه موږ سره سوینګ ټریډنګ دی سوینګ ټریډنګ د انټراډے او سکیلپینګ ټریډنګ نه ډیر زیات بدل دی صحیح ده دا ډیر زیات توپیر کوي د دې دواړو ټریډنګ نه د دې ټریډنګ د نور سره فرق کوي په سوینګ ټریډنګ کې هغه کسان چې په سیکنډ ټایم کې ټریډنګ کوي نو هغه باید سوینګ ټریډنګ ترسره کړي هغه کسان چې ټریډنګ د مسلک نه ده یا ټریډنګ د خپل کیریر په کیریر نه غني او غواړي چې په سیکنډ ټایم کې وروسته د وظیفې سره ټریډنګ کوي نو هغه باید سوینګ ټریډنګ ترسره کړي سوینګ ټریډنګ مطلب نن اخلي 4 یا 5 ورځې بعد خرڅوي دا وخت تر 15 یا یو مش پورې هم رسول شو چې دا په سپورت کې ترسره کیږي دا موږ ټریډ په 4 اور کې کوو خو سپورت او ریزिस्टेंस په 1 ډے یا 1 ویک کې کوو څه مطلب دی زرا زما د ټایم فریم ته 4 اور کې 1 ډے زرا زم 1 ډے کې ودا د سپورت او ریزिस्टेंस رسموم چې دا کوینز په ورته څومره پورته تللې او څومره لاندې راغلي دا 1 ډے کې ځا سره رسموم پورته سپورت او ریزिस्टेंस د 1 ډے سره هم چې کوم دی 1 ویک لب کې هم دا موږ رسمو دا ټایم فریم د 1 ویک تړم ګوري تاسو ته د کوینز د 1 ویک پوره ډیټیلز ته کیږي چې دا کوینز څومره برزي او څومره لاندې زی تاسو به دا ټول ګورئ چې اوس کوین په بره روان دی که لاندې روان دی نو هغې نه بعد چې کوم دی تاسو به ټریډ په څه کې کوئ 4 اورز کې به ټریډ لګوئ 4 اورز کې ګورئ چې ټریډ لاین په بره روان دی کوینز نو دې کوین د خطلو نور چانس هم شته دی څنګه نور د خطلو نور چانس هم شته دا کوینز کې دي چې نور هم په بره لاړ شي صحیح ده اوس په سایډ بای کې دي خو کې دي چې نور هم په بره لاړ شي نو تاسو به د سوینګ ټریډنګ لپاره داسې کوئ چې ټریډنګ سټریټجی به په 1 ډے یا 1 ویک کې ټایم فریم کې جوړوي خو ټریډ به په 4 اورز کې لګوي وروسته اخري څلورم ټایمز ټریډنګ چې کوم دی هغې ته پوزیشن ټریډنګ وایي لپاره ټریډ په 1 ډے کې کیږي او سپورټ او ریزिस्टेंस چې کوم دی دا په 1 ویک یا 1 منث کې کیږي په دې ریزिस्टेंस پوزیشن ټریډنګ کې چې کوم دی غټ انویسټران برخه اخلي هغه انویسټران چې ډېر سرمایه گزاري لري او غواړي چې یو کوینز ډېر وخت لپاره د هغه انویسټران چې غټ سرمایه لري او غواړي چې یو کوینز د ډېر وخت لپاره ځان سره وساتي نو دا به په پوزیشن ټریډنګ کې اخلي او ځان سره هولډ کوي په دې کې چې کوم سپورټ په 1 ویک یا 1 منث کې به تاسو جوړوئ زه راځم 1 ویک ته دا ټایم فریم ځان ته کوم چې دا په 1 ویک کې دا بیټ کوین څومره بره ختلی څومره لاندې راغلی 1 ویک فار ایگزامپل بیټ کوین په 13 هفتو کې شپږو هفتو کې بیټ کوین دومره لاندې راغلی ده ټرند چې کوم دی په کوم ډول ده په لاندې ډول راغلی ده دا 1 منث کې بیټ کوین کې څومره تغیرات راغلي صحیح ده 1 ام به دې سلیکټ کم 1 منث کې چې کوم دی بیټ کوینز په دې میاشت کې همداسې په لاندې را روان دی په نورو میاشتو کې په همداسې په بره تللو صحیح ده نو دې کې هم سپورټ او ریزिस्टेंस د ځان لپاره رسموي صحیح شو بیا بله خبردار چې دې کې به ټریډ په 1 ډے کې لګوئ 1 ډے ټایم فریم ته به راشي او به ګوري هغه هم چیک کړي چې 1 ډے کې ټایم فریم کې څه روان دي بیټ کوین په بره ځي که په ښکته ځي او همداسې کې په سایډ وی روان دي نو ما دا تاسو ته اخري دوه ټایپ د ټریډنګ چې دا تاسو ته مې تشریح کړو تر بلې ویډیو د لوی خدای په امان